د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې ځینې کړۍ د امریکا او طالبانو ترمنځ د تړون پر وړاندې د ستونزو جوړولو هڅه کوي. قریشي دغه څرګندونې د پنجاب په ملتان ښار کې له خبریالانو سره د خبرو پر مهال کړي دي. هغه زیاته کړې چې د دغو کړیو او عناصرو په اړه چې غواړي د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې ناکامې کړي، واشنګټن ته یې معلومات ورکړي، خو قریشي په دې اړه نور معلومات نه دي په ډاګه کړي. نوموړي زیاته کړې چې دغه کسان غواړي په افغانستان کې چاودنې، بریدونه او ناامنۍ ته دوام ورکړي او غواړي چې په دغه هیواد کې د وینې تویدو لړۍ دوام ومومي. ډېر سال تقریبا خاموشي سے پاکستان وہ ماحول بنانے کی کوشش کرتا رہا کہ طالبان کو قائل کیا جا سکے. پاکستان له تیر یو نیم کال لای سیاسا وکړه چې د خاموشي فضا ختم کړي او نړۍ ته وښودله چې د افغانستان مسله د خبرو اترو لارې هوارېدې شي، نظامی حل لار نه لري. نړیوالو منل امریکا ولسمشر خپل ځانګړی استازی خلیلزاد وټاکو، هغوی له طالبانو سره خبرې وکړې چې په افغانستان کې 19 کلنه جګړه چې ګڼ شمېر بې ګناه کسان پکې وژل شول، کورونه ړنګ شول، ژوند یې خراب شو، اوس د خدای په فضل د دې ستونزې حل ته نږدې شوي یو. طالبان سے ان کی قیادت سے مذاکرات کیے، ان کو بھی باور کرایا کہ دیکھیے 19 سال ہو گئے. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلی چې په دې اړه امریکا معلومات ورکړي سو د دې ډول خلکو پر وړاندې اقدامات او ځان ترې وژغوري. د نوموړي په وینا پاکستان نړۍ ته باور ورکړي چې د افغان شخړې هواری یوازې د مذاکراتو لارې کیږي. قریشي وایي چې پاکستان د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرو اترو کې له ښه نیت سره مرسته او همکاري کړې ده. هغه په ډاګه کړي چې ډېر ژر به په قطر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ تړون د پاکستان په شتون کې لاسلیک وشي. کې کچھ قوت ایسی ہیں جو نہیں چاہتی کہ افغانستان میں امن ہو، وہ نہیں چاہتی کہ وہاں جو حالات ہیں سدھرے، وہ تخریب کاری جاری رکھنا چاہتے ہیں، وہ دھماکے جاری رکھنا چاہتے ہیں، وہ کچھ تو خون منگ پہ ہیو کچھ دیسے میں زن قدرتون نہ غواڑی پا افغانستان کے دامنوی دوینا غواڑی چھ حالت حالات سمشی اگوی خپل تخریب تا دوام ور کوي، اگوی غواڑی چھ چودنی دوام ولری. منگ امریکا او طالبانو ته خبر ور کڑے چھ پر دوی نظر وساتی پ نہشتما نیٹا پ طالبان او امریکا پ دوہا کی ہکڑلی کلاس لکڑی او لہاغي ورسوا بین الافغانی مذاکرات پیل شی. د بین الافغانی مذاکرات د پیل لپاره هم کارونه تر سره شوی. تو پھر ایک نئے باب کا آغاز ہوگا اور انٹرا افغان ڈائیلاگ کا آغاز ہوگا. قریشی داسې محل دا سرګندونی کوي چې په افغانستان کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د تاوتریخوالي ورځنی تړون د شنبې شپې پیل شوی چې یو ونی دوام کوي. امریکایي چارواکي وایي چې له طالبانو سره له تړون لاسلیک کول وروسته به بین الافغانی مذاکراتو ته لار پرانستل شي.